څو شعرونه به ووایم خو وخت به ډېر نه اخلم. توجه چې حامی د پښتنو د استعمار دی، چې حامی د پښتنو د استعمار دی، دلته هغه څوک حاکم دی او سالار دی. او دلته هغه سړی زبرګ دی چې جابر دی، دلته هغه سړی خوار دی چې غمخوار دی. مننه. دلته هغه سړی زبرګ دی چې جابر دی، دلته هغه سړی خوار دی چې غمخوار دی. او دوه ورونو یو بل ویش دی، دواړه مړه دي، عجیبه ده، یو شهید دی بل مردار دی. دوه ورونو یو بل ویش دی، دواړه مړه دي، عجیبه ده، یو شهید دی بل مردار دی. او خزانې د پیریانو په ولقه دي، خزانې د پیریانو په ولقه دي، که پښتون زرها شتمن دی خو بس خوار دی. مننه. د ګزار موقع مې پرېښودې، تیاره وه، مړ ده، خو د بېکاره سړي کار دی. دلته زه د ړوند تقلید هم قایل کېږم چې پښتو کې راغږېږي زما یار دی. او نور هېڅ نه لرم، حارثه خو شاعر یم، نور هېڅ نه لرم، حارثه خو شاعر یم، خپل هر شعر او هر غزل مې ترې نظار دی. مننه. ډېر حارث صاحب ډېر اعلی په دې پسې څومره په ناز کړه د سرې شونډې، څومره په ناز کړه د سرې شونډې، رو خوځولې پستې شونډې. څومره په ناز کړه د سرې شونډې، او رو خوځولې پستې شونډې. ماته یې ویل اشنا ته لاړ نشې، ماته یې ویل اشنا ته لاړ نشې، تاله مې له ګوړې کړې خوږې شونډې. ماته یې ویل اشنا ته لاړ نشې، تاله مې له ګوړې کړې خوږې شونډې. مخ مې ترې اور واغسته څه وکړم، مخ مې ترې اور واغسته څه وکړم، دی چې په ما کېښودې لمبې شونډې. مخ مې ترې اور واغسته څه وکړم، دی چې په ما کېښودې لمبې شونډې. او سترګې یې پړونې کې رابرګې کړې، سترګې یې پړونې کې رابرګې کړې، غاښو کې یې ونیوې هغې شونډې. او تاله سرخي نه راوړې جوړ خپل جانان، تاله سرخي نه راوړې جوړ خپل جانان، کور نه راوتلې سپېرې شونډې. او سر یې داسې لږ غوندې راښکته کړ، سر یې داسې لږ غوندې راښکته کړ، غلې راته وویلې خورې شونډې. داسې خیوات ورله پکار دی، پښتون به ترقي وکړي خو داد ورله پکار دی. ته ګوره چې وزیر درته بیا څنګه شعرونه وایي، سلک شان په خوږه ژبه ارشاد ورله پکار دی. بسم الله الرحمن الرحیم. ټایم به دومره نه علم زین لالا ته او د هغوی ټول مشرانو ته کشرانو ته د واده مبارکي او دغه څه شعرونه به ووایم. نخره ګېډه او زړې جامې په تن دي زما، نخره ګېډه او زړې جامې په تن دي زما، خو غریبۍ کې مې د مینې معیار دم ساتلې. په مخامخ باندې قربان قربان او وروستو غیبت د بعضو خلکو په مخونو کې دویم رنګ ساتلې. په مخامخ باندې قربان قربان او وروستو غیبت د بعضو خلکو په مخونو کې دویم رنګ ساتلې. ما د هر چا سره د زړه تر تلې مینه کړې، ما ته یارانو همیشه په زړه کې زنګ ساتلې. ما د هر چا سره د زړه تر تلې مینه کړې، ما ته یارانو همیشه په زړه کې زنګ ساتلې. او دا بعضې خلک وایي موږ مینه چېرته کړې نه ده. توپیله دا بعضې خلک وایي موږ مینه چېرته کړې نه ده، سړی حیران شي چې د ښکلې زړه څنګه ساتلې. دا بعضې خلک وایي موږ مینه چېرته کړې نه ده، سړی حیران شي چې د ښکلې زړه څنګه ساتلې. او دغه څو شعره که زمونږ په شان خړسري عاشقان د روپۍ لس، که زمونږ په شان خړسري عاشقان د روپۍ لس، نو د تشو کریمو ښکلي هم قربان د روپۍ لس. که زمونږ په شان خړسري عاشقان د روپۍ لس، نو د تشو کریمو ښکلي هم قربان د روپۍ لس. ته ګوره دا حالات به خلک دې ته یو ورځ جوړ کړي ناصر لالا، ته ګوره دا حالات به خلک دې ته یو ورځ جوړ کړي، پلار به وایي واخلې ماشومان د روپۍ لس. ته ګوره دا حالات به خلک دې ته یو ورځ جوړ کړي، پلار به وایي واخلې ماشومان د روپۍ لس. او زمونږ د پښتنو وینه خو دومره شوه ارزانه،
زمون د پښتنو وینه خو دومره شوه ارزانه قتلیږي په قیمت زموږ ځوانان د روپۍ لس او یو تورې شانجینې خپلې ملګرې ته دا وویل یو تورې شانجینې خپلې ملګرې ته دا وویل وي اوس خو میلاویږي خلکان د روپۍ لس اجازه دي دوه درې ټپې خلافت ډېر مننه دې نور ملګرو لا زین صاحب ته یو کتاب ډالۍ کوم برکت د نوي کور دی یو په دوه شه برکت د نوي کور دی یو په دوه شه دا واده درته د ستړي ژوند دمه شه او شه دنیا دی خدمتګاره لکه وینځه آخرت کې دی هم برخه ښه کاره شه دا یو غزل دی خیال کوه مینه ده ګرانه چېرته ونخوري تیندک خفه نشي د جانانه چېرته ونخوري تیندک لوړ مقام به هله مومې نمونه شه د اخلاقو بدتر نشي د حیوانه چېرته ونخوري تیندک دنیا زیاده محبت دی د یو بل نه چې زاریږو خوند همدا کوي بېشانه چېرته ونخوري تیندک مال ښه ډېر ګټه بېشکه خو تمیز پکې پکار دی خلاص چې نشي د ایمانه چېرته ونخوري تیندک د تهذیب څادر دې بچ کړه پښتنې وخت د ازمېښت دی د مغرب د زول طوفانه چېرته ونخوري تیندک غواړه تل د هغه رب نه چې په ورکړه خوشحالېږي تمه مه کوه د هر چا نه چېرته ونخوري تیندک او ځان خبر کړه سرزمینه د ادب د باریکونه او هسې مه اوسه ګویانه چېرته ونخوري تیندک درد څومره خوږ و د هغې د لیوني محبت درد څومره خوږ و د هغې د لیوني محبت دواړه یې سترګو کې راوړي وو ځواني محبت مننه او سبا کمالو ستا د حسن دا به ومنمه سبا کمالو ستا د حسن دا به ومنمه او څه خو په ما کې ویې ښکلي ځاني محبت مننه ساده غوندې غزل دی چې تا هیر کړمه که څنګه راته اشنا رایادېدې تا هیر کړمه که څنګه راته اشنا رایادېدې دا څه چلو چې نن راته دنیا رایادېدې او نیولې چې وړو وړو سلګومه په زړه کې نیولې چې وړو وړو سلګومه په زړه کې وړې وړې خبرې راته ستا رایادېدې مننه او محفل کې د خوبانو چې غلمان به مې په زړه شو محفل کې د خوبانو چې غلمان به مې په زړه شو یقین وکړه د ټکه به مولا رایادېدې مننه او تواب ته د حرم دې پرېښی نه یم زوروره تواب ته د حرم دې پرېښی نه یم زوروره ما بیا بیا یې راولي او ته به بیا رایادېدې مننه او مننه تواب ته د حرم دې پرېښی نه یم زوروره ما بیا بیا هېرولې او ته به بیا رایادېدې او په زړه چې مې دا ستا د اننګو کوتې پراته وو په زړه چې مې دا ستا د اننګو کوتې پراته وو نو خود به مې درې د پښتونخوا رایادېدې مننه او منمه چې دیپکه ما هېر کړی چېرته نه یې منمه چې دیپکه ما هېر کړی چېرته نه یې خو ومنه چې نن راته دنیا مرګ سره خبرې ما ته وی زه مرګ یم ما ته وی
زمرګم ما ورته وی زه افضل یم ما ته وی زه به دې رقم ما ورته وی زه به آیات شم ما ته وی چې زه خوب یم ما ورته وی زه غوث یم ما ته وی زه ماښام یم درون اواز یم ما ورته وی زه خپله کړمار یم باري یم ما ته وی چې زه ارتقا مخې له دیوال یم زه د ارتقا زه د ترقۍ مخې له دیوال یم ما ورته وی زه خوشبو یم خورېږم ما ته وی چې زه مرګ یم ما له مرګ دی ما خو پوی کا ما ورته وی شکر دی چې روب دې رانه واړو ما ته وی زه مرګ یم ما ته مرګ دی ما خو پوی کا ما ورته وی شکر دی چې روب دې رانه واړو ته د رب راز یې په دغه راز کې فلسفه د ژوندانه ده د ژوند دا فلسفه د حقیقت نه خالي نه ده نو بیا جوړونې شو زینا مرګ جوړونې شو بیا جوړونې شو روان شو نو ما ورته وی چې راغلی نو ما ځان سره بوزه نو ما ته وی چې زه د نوې سوچ کې یم مخته کړم زه به راځم زه به خصوصي ستا مېلمه یم او اوس ځمه چې راپاسېدم دا خوب زما والسلام جی یاره خبره چاته نه کوي څوک یاره خبره چاته نه کوي څوک هره خبره چاته نه کوي څوک او زمانې داسې بې خوندي پیدا کړه زمانې داسې بې خوندي پیدا کړه نره خبره چاته نه کوي څوک او د غزل څه شعرونه دي چې یارانه په هیڅ قیمت چرته سمون نه خوري چې یارانه په هیڅ قیمت چرته سمون نه خوري ځان له به زړه زما په شانتې یو پښتون نه خوري هغه مې یار دی هغه ژوند هغه مې ځان او ځیګر هغه د زړه ځان له د خلکو په لمسون نه خوري زه نور څه نه وایم که یار ساتي پښتون دې ساتي زه نور څه نه وایم که یار ساتي پښتون دې ساتي هسې ابس دې په ابس خلکو ژوندون نه خوري چې تلې نو ستا خوښه وه بیا ارمان د څه خبرې ناصر صاحب چې تلې نو ستا خوښه وه بیا ارمان د څه خبرې ما ته د خلک اوس مازغه ستا په بېلتون نه خوري او هغوی اسمان کې استانې لري د ژوند دپاره څوک چې ژوندون په تصور کې د پرون نه خوري او دا خالق نور صداقت د عاشقۍ وګڼه هېڅوک د بل لپاره خپل سر په زنګون